السلام علیکم ملګرو، دا په سکرین تاسو لپاره تصویر ښکاری. دا په ازادي مارچ کې خوځو شیر کړی دا خوځو عالمی روز چې په 8 مارچ باندې مناوي دا هغه دا تصویر تاسو ګورئ. دا چا وښ کړی دی په پرده باندې لیکل شوی دی، دا حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم باندې او حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها باندې کوریام تنقید دی. میں 9 سال کی تھی دا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یادی، اور وہ 50 سال کا تھا دا حضرت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یادی، اور وہ مجھے چپ کروا دیا گیا اور اس کی آواز آج بھی مسجدوں میں گونجتی ہے. نو ویڈیو کمپلیٹ ہو گئی پورے دل ایکسپلین کو بعض روایات کی راغلی دی چې دا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کلا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سره وعدہ کی دو. نو بعض روایات کی 16 سال ایج راغلی دی چې دا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ ایج 16 سالو، بعض روایتوں کی 19 سال راغلے دے، بعض روایتوں کی زباخیہ 9 ہم راغلے دے. خو احادیث چکم دی دیکھ لگ ڈیر احادیث شو یا کول شو دیکھ لگ ڈیر تبدیلی راغلے دا، خو قرآن شریف چکم دے دا بالکل حقیقی رے دی کہ چسم دی اللہ پاک مغا فرمائلی دی پا حقیقت کی. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھ سٹیم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرا نکاح کی دا وعدہ کی دو رخصتی کی دا نوہدی بارہ کی آیات نازل شوی دے، دا اللہ پاک پا حکم ماندی دا وعدہ شوی دے، دا نکاح شوی دا، دا رخصتی شوی دا، دا اللہ پاک پا حکم کی اللہ پاک قرآن شریف کی فرمائلی دی چھ دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حفاظت زا پخپلکم. نور ما سرا دمر علم نشتا چھ دا دا لزے ایکسپلین کم ہو کچھ رہتا سو دا ایکسپلین کل قتل غواړی. نو دا ډاکټر ذاکر نایک ویډیو هم شته، دا مولانا طارق جمیل سے ویډیو هم شته په یوټیوب ډاک ته تاسو ورکای ګوګل سرچ کې یوټیوب کې ورکای تاسو لپاره اوخی چې د دې ایج ریئل کې سمرو پورا ایکسپلینیشن بدل اوخی. بل حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم د دې دنیا سه عام انسان نو، غورا انسان نو، ټولو نه بهترین انسان چې کوم حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم، ځکه الله پاک په خوږ نبی مقرر کړو. حدیث کی خبر از صرف د پا آغا خزو باندې کوم د پاکستان کمی خزری چې هغه ازادي غواړي. ازادي مارچ کې دا بل چانه دا جی پاکستان مسلمانانو خزیدا دا لیکلی دی، دا هغه تنقید دا هغه خبرې دی. حدیث کی منډه زیات افسوس راشي چې الله پاک ډیر خره چې په موږ باندې غضبونه نه راولي چې دا قسم گستاخی کیږي په پاکستان کې او مسلمانانو کوي. ګوره پاکستان چې کم دی د کلمې په نوم باندې دا ملک آزاد شوی دی، اسلامي کنټری ده، اور بیا هم پکې داسې قسم خلک اوسیږي. نو ډېر د افسوس مقام دی او پاغه سړو باندې زلانت ویم چې نه خپلې ښځې بهر وتی دي او ازادي غواړي. ازادي څه شی ده؟ ګوره د یورپین کلچر پاکستان ته راوستل غواړي، وایي مونږ ازادي راولو. ازادي نه ده، اصل کې فحاشي ده، دوی فحاشي راوستل غواړي د ازادۍ په نوم باندې. علامه اقبال یو خپل شعر کې فرمایلی دي، د اردو شعر دی، وایي سورج همیں هر روز یہ درس دیتا ہے کہ اگر مغرب کی طرف جاؤ گے تو ڈوب جاؤ گے. کچری مونږ د مغرب کلچر اډاپټ کوو، د یورپ کلچر اډاپټ کوو، دیږي کې پاکستان کې راولو، نو مونږ به ټوټلی تباشو. ګورئ په اسلام کې چې د ښځې څومره قدر څومره عزت دی، دومره په یو مذهب کې منشته. اسلام چې ښځې له څومره ویلیو ورکړی ده، دومره په یو مذهب کې منشته. تاسو وګورئ عیسایان وګورئ، هندوان وګورئ، ښځې ولا هیڅ سم نه ښکاري، ښځې ټوله ورځ به هر ګرځي کارونه کوي داسې. او پاکستان کې تاسو وګورئ مسلمانانې ښځې وګورئ، کارونه ډېر زیات کم کوي، د مجبورۍ نه په وجه کارونه کوي، بهر وځي او د هغې ټول ناستہ پاستہ سڑو سر وی سڑی استعمالی دا کمی چی غیر مذہب خلق دی. اور لکه ٹیشو پیپر غنتے دا غی مثال دا ٹیشو پیپر غنتے دے. او اسلام چی خزل سمر غٹ مقام ورکڑے، دمر دا خزل را پاسی دلی دی او بے حرمتی ہم کئی، گستاخی ہم کئی، او ازادی غواڑی. زدائی پا سڑو باندے لانت تے لانت شا چی دا دا سی خپل خزل نشی کانٹوڑ کولے. بل حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم زمون خوږ نبی دے، دوار جہان و سردار دے، او آخرنی نبی دے. تر قیامت پورے با حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نپس بل نبی ناراضی. نو دا خو اللہ پاک هم ویلی دی او زمونږ عقیده هم دا ده. اور بیا هم کچری تاسو دغه دا کم چې پس باندې دا ویډیو د کچری تاسو دا ایکسپلین کول غواړي، نو یوټیوب کې ویډیوز د دنیا پرتی دی، هلته تاسو دا ایلابریټ کیدای شي. اور بل حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او د حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ پلو مینس کې چې څومره مینه و څومره محبت و. لکه یو ورځ داس د دنیا کې سي د دواړو مشهور دي. یو ورځ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بهر نکور ته لاړو، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته وای وای کرن چې ما الله پاک نو ورېدلې دي چې جنت کې به ته زما مرګري ما سره به یو ځای وای. زما خو نعوذ بالله گستاخی دي، ما شو زما خو مړ کېدو لس زړه کیږي، یعنی زه مړ شم ورته زما را جنت مرګري شي ډېر زر. په دنیا کې هم مرګري وا لکه په یو ځای جون کولو، خو بیا هم دا رسا ده پر دا صرف زمونږ د پاره چې خزا د محبت شعر د مینې شعر. نن سبا تاسو ګورئ هر طرف له جنگ جګړې دي، نفرتونه دي، اور بیا هم دا خزې لګیا دي روتی دي. اور دای له پکاره چې دای صرف د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ژوندګي سټډي کی دای به توبه وباسي داسې
ګستاخی داسې غلط الفاظ نه دي استعمالول پکار. نو دای په دای چې څومره خاوندان دي دا چې چا خزي روتي دي بهر په ازادي مارچ باندې فحاشي پیلاوي، نو دای په خاوندانو باندې تاسو کمنټ کې اعلانات شیر کړئ چې داسې خاوندان دي الله پاک په دې دنیا رو پیدا کړي نه چې پاره کې د اسلام نقصان. او د ویډیو کتلو ډیره زیاته مهرباني، ویډیو خپل مرګرو سره ضرور شیر کړئ، ویډیو لایک کړئ، جنید خان افیشل چینل سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ او ویډیو ضرور شیر کړئ. یار ډیره زیاته مهرباني، والسلام.